دغه د مو سره کلیوال دي کنه سمو له دا ویډیو ګوري کنه نو ټول ته ریکوست ده چې د مو حکم دا مرخون کړه تقریبا مو تو سره نه دو 14 15 کیلومتر لري دا کنه ډېر مز زور زوی دا خال کې ډېر زبردست خال ده کنه رنگینی وبدي او رنگینه هوځي کې ورزي او نو تاسو چکرو ته هډیرو زینو ته سه مو خال سمانی مری نران کغان پر ځی کو دی په لمو روخ نه ده حالانکه دوه داسې ځای ده چې یقیني خاموشۍ ورکیا ده او نیچر به